बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तानों। 1 दिसंबर 1970 द नह रजवा और वरकूट अख्तर अवल ने रजवा कराची के पत्ताज महल सलेमा की फिल्म लगे दूँ दगा फिल्म बानी द टोल पाकिस्तान द अवामो नजरो द उर्दू और द पंजाबी फिल्मों कम हिदायतकार शो फिल्म सजवा हुई पदे फिल्म पज खानदल او یو مزه کې جوړ کړو چې د پښتو فلم او غبم لاسو ګوري په دغه ورځ باندې د دې فلم هیرو چې کومو هغه د ډېرې مجبورې د لاسه لاړو او په یو دربار کې د منګو پیر سه په دربار کې په دوا باندې ناست او دواګانې کولې چې خدایا حیا مو ساتي پردې مو ساتي دا فلم ناکام نشي خلک را پسې ونه هاندي د فلم هدایتکار چې کومو هغه ډېر ٹینشن کیو چې د دې فلم بس کیږي ولې دا فلم ډیر په مشکلاتو جوړ شوی په دې کې ډیر قرضونه شوی او دا دومره په مجبورۍ کې جوړ شوی چې د فلم گلوکار ہدایت الله صاحب په دې کې فری اپ کاسٹ غانې کړي وي بغیر د پیسو اغستونه او دا دومره مجبوری و په دغه ټیم کې چې د فلم هیروین کموا یاسمین خان هغه په دې فلم کې خپل کپڑے چې کومې پاغې کې ټول شوټینګ کړو د ډریس او د میک اپ تباره هم چا سره پیسې نه وي دغه شان د فلم ویلن چې کومو نعمت سرحدی او د فلم هیرو او ویم پدې کې بغیر پیسو کار کړو د فلم هدایتکار چې کومو عزیز تبسم سه باغم بغیر د پیسو پدې فلم کې پدې تم کار کړو چې دا فلم به کامیاب شي او موږ ته به یو پہچان ملو شي هغه نه پس په بیا موږ پیسې ګټو نو ډیر په مشکلاتو دا فلم جوړ شوی او دا فلم کم درې مرکزی کردار چې کومو هدایتکار عزیز تبسم هیرو بدر منیر صاحب او ویلن نعمت سرحدی دا درې واړه د کور نه تښتیدلي هلکانو کم چې د مستقبل په فلم کې د مستقبل جوړولو لپاره د کور نه تښتیدلي دا هغه هلکانو بیا په کراچۍ کې ایز اے ایکسٹرا په فلم انڈسٹری کې کار کوو چا پسې کیمرې ګرځولې چا پسې لایټونه ګرځول او د فلم هیروین چې کومو یاسمین خان هغه یو ایکسٹرا اردو فلمونو کې به ایکسٹرا گانو کې چې کومې جینکې په ایکسٹرا کې ګډیږي راګډیږي دغه کردارونه به کول یعنی دا فلم ډیر په مجبورو باندې جوړ شوی و بیا دې کې دا مسئلې هم رالی چې ډیرو پښتنو دا هم وی چې دا فلم موږ ریلیز کېدو ته نه پرېږدو ولې چې یو پښتانه به په دې کې ګډیږي د پښتنو ګانو سره او د پښتو زبان فلم وي نو دا زموږ د ژبې بدنامي ده ځکه دا موږ ریلیز کېدو ته نه پرېږدو دوستانو دا خبر زه تاسو ته د پښتو د اولنی فلم یوسف خان شیربانو کومه دا مې تاسو سره ډسکس کړه چې دا څومره په مشکلاتو کې جوړ شوی اوس راځو په دغه ورځ چې دا فلم ولګېدو نو د دغه بیا سر اسپانزو په 1 دسمبر 1970 کې چې څنګه ما تاسو ته وویل د نهې ورځ وه او د ورکوټي اختر پیله ورځ وه فلم ولګېدو بدر منیر صاحب منګوفیر صاحب دربار کې دواګانې کولې او خپل ملګري ته یې ویلي چې زه بار نه دروزم د هغې پورې څو پورې چې تا ماله خبر نه یې راوړې چې فلم د فلم څه چلو شو فلاپ شو یا هیټ شو نو دغه دوران کې دا هغه مرګری کم رامن ډیوالی سانیولی او بدر منیر صاحب ورته ډیر په پریشان کو انداز کې وی چې دا فلم سو شو او هغه یو لوی چغه والی وی سوپر هټ او بالکل د پښتو د ژبې اولنې فلم یوسف خان شیربانو سوپر هټ لاړو او دومره سوپر هټ لاړو چې په کراچۍ کې هغه ریکارډونه جوړ کړو دا د پښتو ژبې اولنې فلم وو او دې په باکس آپس باندې سلور جوبلی منا وکړه یعنی په 1 سلیما باندې دې 25 هفتې اوچلولې او دې بزنس وکړو او په دې فلم باندې 2 لک روپۍ خرچه راغلی او دې په 1 میاشت کې 40 لک روپۍ وګټلې تاسو ته د یادې وي چې دا د 1970 دور دی د نن نه 50 کاله مخکې نو تاسو اندازه لګولی شئ چې 40 لک روپۍ په هغه ټایم کې څونه ډېرې وې او دا دومره سوپر هټ فلم و چې د دې د 2 روپۍ ټیکټ چې کومو هغه په 20 روپۍ باندې په بلیک باندې خرچه و ولې دومره رش و په دې فلم باندې چې ټیکټونه به نه ملاوېدل او خلکو به په 2 روپۍ ټیکټ واغستو په مخکې باندې په 20 روپۍ باندې خرڅ کړو
او دې فلم دومره یو ریکارډ جوړ کو چې دا په یو سلیما لګیدلو په تاج محل سلیما باندې نو دومره رش په جوړ شو په کراچۍ کې چې پولیسو اخر هدایتکار رجستبسوم صاحب له فلم ساز له دمکی ورګړه چې کدا فلم تاسو په یو ځای په 15 سلیماګانو او نه لګو نو دا فلم موږ بن کو ځکه چې د ډېر رش توجه موږ ته مسله جوړیږي په کراچۍ کې ټریفیک جام شي او خلک د ټیکټ اغستو لپاره جګړې کوي نو دا د یوسف خان شیربانو کی سوا دا فلم صدا سے انداز باندې جوړ شوی چې بدر منیر صاحب هم د کورنه تختیدلی او نعمت سره دی هم د کورنه تختیدلی او د دې فلم هدایتکار چې کوم لیجنډ ډایریکټر و عزیز تبسم صاحب هغه هم د کورنه تختیدلی دغه شان دوی هلته یو ځای شو او یو مشورې وکړه چې یاره موږ ته خو اردو فلم کې کار نه ملاویږي ولې زموږ لب و لهجه چې کوم دغه خالص د پښتون قوم ده نو موږ خو په اردو فلم کې کامیابی زموږ ناممکنه ده بس ټول عمر به دغه اکسترا کار کوو او زموږ مخکې تلل ناممکنه دي ولې نه چې موږ یو کوشش وکړو د پښتو زبان یو فلم جوړ کړو نو بیا هغې ته څوک جوړېدو ته نه تیارېدل په هغې چا پیسې نه لګولې دوی سره خپلې پیسې وې نه یو فلم ساز دې ته نه جوړېدو چې یاره پښتو ولې دا یو ډېر غټ رسک وو چې پښتو فلم به څوک ګوري نو بیا بدر منیر صاحب او هدایتکار عزیز تبسم صاحب فلم ساز چې کوم وو هغې په دې رضا کړه چې صرف په کراچۍ کې 7 لاکھ پښتون آباد دي دغه شان په مردان کې سوابی کې پېښور کې بنو کواټ کې دیر کې سوات کې نو ولې به دا فلم خلک نه ګوري ولې چې پښتون قوم چې کوم دی په خپلې ژبه ډېر زیات مین دی او انشاءالله دا فلم به خلک ګوري نو بیا چې کله فلم ساز هغې ته پیسې لګولو ته جوړ شو نو هغه سره پیسې ختمې شوې نو هغه د ډېرې مجبورۍ نه د خپل ښځې کالي خرڅ کړه خو د دې بیا یو داسې ریزلټ راووتو چې هغه په یو میاشت کې تاسو ته مو ووایي چې 40 لاکھ روپۍ بزنس وکړو او هغه فلم سازانو بیا په یو میاشت کې دننه ځانله 100 بنګلې واغستې د دې فلم کہانی چې کوم یوسف خان شیربانو هغه د مشهور رومان وی داستان د پښتنو یوسف خان شیربانو وه د دې لیکوال چې کوم هغه علي حیدر جوشی صاحب وو او هغه د دې گانې هم لیکلې وې د دې فلم نغمه نگار هم علي حیدر جوشی صاحب وو په دې کې گانې چې کوم وې هغه ریحانه یاسمین هدایت الله صاحب کړې وې او ډېرې سوپر هیټ گانې وې چې اوس هم خلکو ته یادې دي او دا خبره تاسو ته ما وکړه چې هدایت الله صاحب په دې کې فری گانې ویلې وې په دې تمه چې زما مستقبل به جوړ شي او مخکې به ماته نورو فلمونو کې بیا گانې میلاویږي نو دا هغوی یو ډېر غټ محنت وو هغوی داسې ښکلې گانې کړې وې د هغوی آواز هم ډېر ښکلې یو سلکي نرم و نازک آواز وو د هغوی او دا ځکه په دې وجه دې فلم گانې ډېرې سوپر هیټ لاړې راشه هو راشه کولې خوشې میدان دی او ښکلې دی وطن زمون او نشته دی منزل زما چرته زه روان یمه او خواله مې راشه د خندا ورځې د دې فلم ټولې گانې سوپر هیټ وې دوستانو داسې معلومات مې تاسو سره شیر کول انشاءالله بلې ویډیو کې به داسې یو پښتو کلاسیک فلم ادم خان درخانۍ ډیټیل تاسو مخې ته راوړم چې هغه په څنګه مشکلاتو کې جوړ شو او بیا هغې څومره کامیابي حاصله کړه کو چینل باندې نوی چینل سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیو در سره خامخا لایک کړئ.